حضرت موسی علیه السلام یو ځل په لاره تېرېده، یو سړی لګیا دی رب العالمین ته زاري کوي، یو جاړي وته چې موسی علیه السلام پرې ورغی، هغه سړي ته وایي ولې؟ وایي د خدای د قهر نه یېرېږم ځکه جاړه. ته څوک یې؟ وایي زه موسی یم د بني اسرائیل. ورته غاړه وت لاسونه یې ور لښکر کړل ځکه د دې پیغمبر دا هم دونه امتو زمونږ د نبي علیه السلام د امت غوندې خو نو کم و، خو لکه د نورو پیغمبرانو نه امت زیات. وی حضرت الله پیغمبر چېرته دی؟ وی تور ته ځم د الله ملاقات له. ای زما یو سوال خو الله ته وکړه. وایه څه سوال دی؟ الله ته ده ووایه چې ما خدای وبخي، دا جړېدونکې بنده ورته وایي. موسی علیه السلام یې تا به خدای بخي، ځکه څونه الله ته عبادت کوې، سجدې لګي او خدای ته جاړ. چې حضرت موسی علیه السلام څنګه تور ته لاړ او هغه الله سره خپل مناجات او ملاقات وکړه، د دې سړي دا خاص یې ور مخکې کړه. الله په لاره روانم او زما یو امتي دی او لګیا و ډېر یې ته جاړل او ډېر فریاد یې کو او عبادت کې لګیا و. نو ما دې تپوس وکړه چې د عبادت ولې کوې؟ ویې د خدای نه یېرېږم، الله ستا د یېرې نه. او بیا یو درخواست زما په ژبه تا ته کي، زم سپارش کوم چې ته یې وبخه. وی الله په جلال کې راغی چې دغه سړی بلکل نه بخلي کېږي، نه بخه د سپارش به نه کې د یو ګناه کړی دی چې په هغې خبر دی او زه پرې خبر یم. و الله دونه پرده پوس دی چې موسی علیه السلام هم پرې پوه نه کوي چې دا څه ګناه وه، څوک نه خبر. داسې ګناه یې کړې ده چې په دې یو زه پوهېږم او یو پرې دغه سړی پوه دی، خو بلکل یې نه بخه. ورته ووایه چې تا بخښش نشته، عبادت کوې کوه که نه کوې مه کوه. موسی علیه السلام باندې خو جلال وکړو چې د الله جلال په چا راشي هغې ته څوک ټینګېدی نه شي. واپس راغی، چې واپس راغی نو اتفاقا دا سړی بیا میلاو شو. وی زما درخواست الله ته مخکې کړه او ستا درخواست مې مخکې کړه، څه چلو شو؟ وی خفه کېږه مه، خو ستا بخشش نشته، الله خو تا ته ډېر څه پوسه دی. څه ګناه دی کړې ده؟ ته هغه ګناه کړې ده چې الله وی بلکل یې نه بخم. ته دې څه ګناه کړې ده؟ سړی ورته وایي وی الله درته زما ګناه نه ښوله. وی نه. نو چې الله په ما پرده واچوله نو زه ولې خپله پرده اوچته کړو؟ الله په ما پردونه بخي یې نه، سزا ورکوي، لیکن هغه پرده وله نه اوچتوي. او موږ څه کوو؟ من ستر علی مسلم ستر الله علیه فی الدنیا والآخره. حدیث کې راځي چې چا په مسلمان پرده واچوله الله به په دې سړي په دنیا او په آخر کې پرده واچوي. او موږ څه کوو؟ پرده اچوو نه پرده اوچتوو. یو سړي کې به غلطي نه موږ ورپسې جوړوو، یو سړي کې به ګناه نه موږ ورپسې هلته پلان کې دا چل د خدای بنده که پکې دنو پټی کا ته پیغمبر امتی هلته جوړېږي. یو سړي کې غلطي ده پټی کا، یو سړي کې نقصان دی پټی کا. او موږ خلک په نقصان او غلطي خو پرېږده چې پکې ورپسې راوباسو، پلانکي کې دا چل دی، پلانکي کې دا چل دی، دا ډېره خطرناکه ګناه. وایي ښه نه الله په ما پرده واچول او زه ښکاره کړمه، نه د الله رکو نه ښکاره کړم. ویس به څه کوې؟ نو تا خو بخي نه. وایي که مې بخي اته مې نه بخي، عبادت زما کار دی، بخښنه د خدای کار دی. عبادت وله نه پرېږدم، خفه کړی مې دی، نور یې م خفه کړمه. خپل رب مې خفه کړی دی، غوسه کړی مې دی، نور یې م خفه کړم. که مې بخي که مې نه بخي، بخښنه د هغه کار دی او عبادت زما کار دی، ورله به یې کوم او دقسې به ورته جاړم. او ولې؟ ځکه چې بل ذات نشته چې زه د ده نه لاړ شم او هغه ته وجاړم، او بل د بخښنې خاوند نشته چې د دا پرې پرېږدم او غلی لاړ شم. نو د بخښنې ذات هم دا دی او هغه ذات چې سړی ورته جاري او فریاد ورته کوي هغه هم دغه دی. نو که ما بخي که نه بخي دغه جلا به ورته کوم او دې نه به ورته زیاته به. دا زما کار دی او بخښنه د هغه کار. څه موده پس موسی علیه السلام بیا لاړ تور ته، الله سره مناجات یې کو، رازداري کوله. چې فارغ شو نو رب العالمین ورته وی ای موسی، وی د هغه سړي هغه خبره خو دې ماله راوړې وه او چې واپس تلې دا سره کومه خبره وکړه نو ادې ذکر نه کړه. وی الله واپس چې تلمه نو ما ته خو هغه داسې وي او ته وی دی نه بخمه. وی هغه وخت مې وبخه چې هغه خپل عاجزي وکړه او خپله داري وکړله. نو ما د خپل کتاب کې چې د عذابونو کې کتاب دی هغې کې ورته نوم روان او د مغفرت او د رحم او د جنت په کتاب کې مې ورته نوم ولیکه. په سخت په خدای که د خدای نه زیات رحم په بل چا کې وي. مونږ لګیا یو خفه کوو او بیا روزي راکوي، مونږ لګیا یو او خفه کوو
بیا هم جامه راکوي، مونږ یې خفه کوو بیا هم عزت راکوي، مونږ یې خفه کوو بیا هم بچي راکوي، مونږ یې خفه کوو بیا هم خوشحالي راکوي. ته خو به وکړې چا سره دا کار. حضرت عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمایي وی د شپې راپاڅېده او دا هغه شپه وه چې د حضور پاک ما سره وه. یوې بیبي سره به یوه شپه وه. نو چې راپاڅېدم د شپې حضور پاک مبارک نو. وی هلکې مې داسې وسوسه غوندې پیدا شوه چې هسې نه بلې بیبي کره نیتلې. نو دا بن بیا خامخا خفه شي. هسې نه بلې بیبي کره نیتلې. نو راپاڅېده. نو د ټولو بیبیانو په کورونو کې وګرځېدم یو کرم نو. نو جومات ته لاړم شپه را تیاره چې جومات کې په مانځه ته تنې ولاړ. نو جومات کې نو په ویرېدم چې خدایه او دا هغه ورځې وې د مدینې شریفې لومبۍ ورځې چې د یهودیانو او د کافرو د حضور پاک مبارک سره سخته دشمني وه. پرې ویارېده څوک تکلیف ورته ونه رسوي. نو فاطمې رضی الله عنها کرالم حضرت علی طیب تر همې راپاڅو. ولې ویې چې نبي علیه السلام نشته. ما کړی نن شپه وتېرې د شپې یو بیبي سره نشته او نه جومات کې شته. وی علي صاحب راپاڅېد رضی الله عنه، فاطمه رضی الله عنها راپاڅېده، حضرت حسن او حضرت حسین رضی الله عنهما دا ماشومان دي راپاڅېد. وی علي ته وی راځئ ما ته پته ده. هله نه مخکې چې موږ ورپسې شو نو د حضور پاک د کوټې مبارکې ته مخامخ د بقیع مقبره ده. دونه فاصله کې تقریبا لکه دې ځای نه دې کندې ته سړي ځي او یا دې سړکه پورې ځي. دونه فاصله کې د بقیع مقبره ده. علي صاحب مخکې موږ ورپسې او د بقیع چې کوم مقبره ده هغه زمانه کې قبرونه خو پکې لږ او بوټي وو پکې، غټ غټ بوټي وو پکې د دې غرقد د دې کیکر او د دې ازغیدار غټ غټ بوټي وو پکې عصري خان او غزا. مخکې دی موږ ورپسې یورو. دا یو د حضور پاک مبارک معجزه وه چې په کومه لار به لاړ نو په هغه لار به یې مخصوص خوشبويي پرېښوده. خولې مبارک کې نه به یې خوشبويي تله نو په هغه لار به یو مخصوص خوشبويي پرته وه. نو چې کوم د حضور پاک نږدې ملګري به زیات مو سره ناست وو نو هغې ته به پته لګېده چې دا د حضور پاک مبارک د وجود خوشبويي ده. نو په دې لار تلل. مشکات شریف کې د معجزاتو په باب کې د مشکات صاحب دا حدیث نقل کړی. ځکه یو موقع کې حضرت ابو هریره رضی الله عنه فرمایي وی نبی علیه السلام موږ سره ناست وی پاسېد. لا وی زه ورپسې روان شو او کوم باغ ته چې نبی علیه السلام ننوتم هغه باغ ته ورپسې ورغلم. دا د نور صحابه کرام حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان ذوالنورین دا نږدې صحابه دي ته به دا پته لګېده چې حضور پاک مبارک په دې لاره تللی دی. ولې؟ ځکه د هغې د خولې مبارکې خوشبويي به په هغه لاره کې دې پاتې ده لکه یو ګل چې په یو الځای کې کښېږدې او د هغې نه هغه خوشبويي معلومه شي. یا مثلا چامبیل دا دې په یو ځای کې کېښودل نو د چامبیلو هغه خوشبويي کوي. دغرنګې د حضور پاک مبارک خپله خشته خوږه خوشبويي وه نو صحابه به پرې پوهېدل. نو علي رضی الله عنه په هغه خوشبويي پسې روان موږ ورپسې د بقیع مقبرې ته ورغلو. حضرت عایشه صدیقه رضی الله عنها فرمایي په مقبره کې مې رانه ولیده تیاره شپه کې او په هغه رڼا کې د دواړو جهانو مبارک سردار په سجده پروت دی او جاړي او په سجده کې یو آیت لولي ان تعذبهم فانهم عبادك وان تغفر لهم فانك انت العزيز الحكيم. دا د حضرت عیسی علیه السلام ویلی دي. نبی علیه السلام به د خپل امت دپاره استعمالوي. یا الله زما دې امت له ته عذاب ورکړې فانهم عبادک نو خدای ستا بندګان دي. عجیبه لفظ استعمالوي ستا بندګان نو چې ستا بندګان دي نو مناسب نه دي چې ول عذاب ورکړې او که ورکې نو ستا بندګان دي څوک تپوس در نه شي کولی له چا پې څه څوک پکې غرض نه شي لرګولی. لکه د یو سړي مړی دی او وله ډب ورکوي تو ورته ویلي چې ولې دې وله ډب ورکړو او روز ستا ما ته څه کار دی ما په بیه اخیستی او زما مړی دی زه په یو کار مې پېښ. د ان تعذبهم فانهم عبادک خدایه که ته زما د امت له
چې ستا بندګان دي عذاب ورکوي نو ستا بندګان دي څوک تپوس کولو والا درنه نشته او بندګان دې پکار دي چې رحم پرې وکړي وان تغفر لهم فانک انت العزیز الحکیم او خدای که ته وبخې سره د ګناه نه معاف کړې نو د غلبې خاوند دی څوک تپوس کولو والا درمني ته چې ولې دې وبخن او د حکمت خاوند دی دې کې به ډېر لوی حکمت دي غټ حکمت به دی چې ډېر لوی رحم به وکړي ډېر لوی رحم به وکړي او واقعي پروردګار نه لوی د رحم ځک بل څوک نشته رونو حضور پاک مبارک فرمایي چې د الله سل رحمتونه یو رحمت یې راکوز کړی دی نو په دنیا کې په دې مخلوق خور کړی دا مور چې په بچي رحم کوي یا دا اسپا حضور پاک مبارک فرمایي چې اسپا په بچي باندې خپای اګنیږدي خپته خوا کوي رحم پې کوي کرګه مثلا په خپلو بچو رحم کوي سپی په خپلو بچو رحم کوي دا ټول مخلوق کې رب العالمین هغه یو رحمت تقسیم کړی دی دا به څونه لږ به که ډېر به انسانات په اربونو دي او د آدم علیه السلام نه واره تر قیامته پورې خو له کربونو نه زیات دي او دارنګې حیوانات او د دریابونو د اوچې دا یو رحمت یې راغشتی دی او په دې ټول مخلوق کې تقسیم کړی دی نو اندازه ولګوئ چې یو کم سل به څونه وایي هغه یو کم سل الله ساتلی دي یرحم بها عباده یوم القیامه د قیامت پر ورځ به د هغه یو کم سلو رحمتونو پر برکت باندې په خپلو بندګانو رحم کړي دې حدیث ته چې وګورم زه یم انشاءالله چې یو به هم پرې پاتې نه نومره در رب العالمین رحم دی نو حضور پاک مبارک فرمایی ان تعذبهم فانهم عباد وان تغفر لهم خدای که ته بخې نو تپوس کولو والا خو ته نه څوک نشته تا خو ډېره لوی قدرت او غلبه ده د لوی طاقت خاوند دی او د حکمت خاوند دی نو حکیم چې چاله دارو ورکوي څوک به ته دا نشي ویلی چې دا دارو دي غلط ورکړل او وروره زما کار دی نه به زما کتلی دی په دارو زه ښه پوهېږم ځه ملا صاحب خپل جومات یې سبق وایه جاللی نو حضرت فاطمه رضی الله عنها او حضرت حسن و حسین پې ور پرېوتل بابا ولې چا تکلیف ته ته رسوللی لکه چې څوک چاته تکلیف ورځي نو راشي الله ته جلای په پریاز د پریاز ځای عورت دی که څوک په کراو کې واچوي نو الله ته په فریاد شي حضور پاک مبارک چې هم د شپې پاسې تهجد له نو د ستورو ته به یې وکتل او د اسمان ته نو او به فرمایل ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب د الله د قدرتونو نه به الله معلومه امام شافعي صاحب وایي که نه دا تپوس کوي د خدای پاک د وجود څه دلیل دی چې الله شته وی ګوره البعرة تدل علی البعی وایي چې په ځمکه پچه پرتی نو تا ته پته لګي چې په دې لار باندې اوښتلی دی پچه خو بغیر د اوښ نه نه که پچه پرته را نو تا ته پته لګي چې په دې اوښتلی دی چې چیلی پچې نو چیلی پتلی ده نو د یوې پچې نه په ته اوښ او چیلی معلومې او د دومره کائناتو نو به تا د خپل رب نه معلومېږي عجیبه دلیل دی نو دې غر ته چې وکتل نو ودرېد او د الله قدرت خدایه دومره غټ غر دومره مضبوط او اوچت نو فرشتي چې کله په زړه کې څه وسوسه یا څه خبره پیدا شي شک پیدا شي نو الله سره نسبت کړي فورا الله دغه هغه شک ختموي وسوسې د خدای په قدرت کې شک نو هسې هغه تعجب یې واخیسته چې ستاسو لوی قدرت دی خدای فرشته ولا راله ولې وی د الله د قدرت ته حیران یم داسې قر څومره لوړ او دومره غټه څوکړی لکه د منارې په شا مونږ ورته مناره وه وی د دې نه ناشنا شی ته وښایي وی دغه به دې څوکې ته وښایي نو پیغمبر الله خدای ګوره ډېر لوی طاقت ورکړي د غر څوکې ته ورسې چې اوښه د غر د څوکې د پاسه داسې د میچنې د پل غوندې یو تیږه پرته وه خدایه دا دې څنګه راغښتې ده او په دا څوکه د پاسه ویښولې لکه سړی چې په دې ګوته د پاسه پرت یا مثلا یو پلیپ الاوړي خدای ستا دونه لوی قدرت دا څنګه راغښتې شوې ده او په دا څوکه پرته ده فرشته ورته وایي دې نه ناشنا شی راته وښایو ویې کړو وی لږه فاش د هغه غر میدان ته یې کړ زلزله راله په دې غر باندې چې زلزله راله نو هغه کومه تیږه چې د غر په سر الاوړې وې ځان د پرته واتې پرېوته
چې پرېوته یو وخت ورته غر ته لږ سر ورتاکه چې ورغی عیسی علیه السلام او غر ته یې سر ورتاکه انسان پکې ولاړ دی په هغه څوکه کې په هغه غار دی پکې د برنه او په هغې کې یو سړی ولاړ دی حیران شو فرشته ورراله او که دا لا څوک دی او دې سړي ته په هغه غر کې خشته ښکلې رڼا ده په هغه غار کې مزېدار او ورته کوزه پرته ده د اوبو خشته ډکه او د انګورو غونچک هم ورته پروت دی او دا سړی په مانځه ولاړ دی مسکی دی لا حیران شو چې خدایه دا سړی دې غار په دې څنګه راوستی دی او په دې غار کې دا رڼا پکې د کوم ځای نه راله او بیا د انګورو غونچک وته څوک راوړي او د اوبو له څوک راوړي الله په دې قادر دی نو که نه دی بیبي مریم کوټې ماشومه وه که نه مجال نشته چې څوک درته را ننوځي بل دا ده چې دا میوه که چا راوړه نو هغه زمانه کې پرجونه او دا دغه خو نو که نه دا ستورونه دا د ژمي په اوړي کې او د اوړي په ژمي کې دا د کومې نه راځي هغه ماشومه بچی ورته سوی چې د عیسی علیه السلام وروسته مور ګرځي قالت هو من عند الله دا د الله د طرف نه ده افوټینه ماشومه ان الله يرزق من يشاء بغیر حساب الله چې وغواړي نو چاله چې وغواړي بې حسابه روزي ورزق وله ورکوي داسې ده که نه په تیږه کې دننه په کاڼي کې دننه چینجیله پروردګار رزق روزي ورکوي په دریاب کې دننه هلکه مونږ وایو مونږ خو پټې کرو نو غنم ځکه راځي مونږ خو پټې کرو نو جوار ځکه راځي نو ما ته په دریاب کې د کبه غباړی وښایه او ما ته په دریاب کې د کبه غیوریا خوره وښایه چې ګنو دې دننه واچوله او دا چې څومره دا مرغۍ دي د دې ما ته هغه ځمکې او جایدادونه او بنګلې او کارخانې وښایه الله ورکوي رزق قرونو دا عقیده په خدای کامل او ساتئ چې ان الله يرزق من يشاء بغیر حساب چاله چې الله غواړي نو بې حسابه روزي او رزق ورکوي نو حضرت عیسی علیه السلام چې وکتل چې خدایه نو سړي ته ولاړ دی سړي سلام وګرځه سلام یې وګرځه نو تپوس یې ترې وکړي ملګري څوک یې بني آدم د آدم علیه السلام اولاد کې المسیح دا څه شی پروت دی دا اوبه دي دا الله راکوي دا انګور دا مې خوراک دغه انګور خورم او د اوبه الله راکوي او نور څه کې به دقه د الله عبادت کو د ورځې مې روژې او د شپې دغه منځونه او دسونه منځونه کوم او دغه عبادت کوم ملګري د کله نه یې دلته عبادت شروع کړی دی عیسی علیه السلام یې تپوس کوي وی 400 کاله مې په دې غار کې د الله عبادت 400 سال حضرت عیسی علیه السلام حیران شو خدای د عمر ته وګوره او داسې عبادت ریا پکې نشته څوک یې وینې نه ګورچاري نشته خپلوانو سره تلل او غم خادي نشته گپ شپ نشته یو سان عبادت الله د رضا دپاره ورېرونو الله د کې یو څوک بله بل شان عبادت نو عیسی علیه السلام الله ته مخ اوچت که یا الله د دې انسان نه خشته او تا ته غوره انسان به هم بل څوک وي داسې عبادت وی او یو کس شته د ده نه ما ته په عبادت کې زیات نږدې دی اشرف دی الله راته وښایه چې ورپسې لاړ شمه نه هغه به وروسته راځي د نبي آخر الزمان د آخر زمانې د پیغمبر امتي چې د شعبان په 15مه شپه زما عبادت وکړي د دې انسان د دې 400 کالو د عبادت نه زیات اجر او ثواب به ورته دا د الله رحم دی که نه په خدای یقین کوه زه کله حیران شم چې خدای ستاسو نه رحم ده موږ د نه څه واده شي یعنې که یو سړی ووایي چې السلام علیکم ثواب یې وشو او زبردست ثواب یې وکړو لږ هم نه بې شمېره نیکې او که بل ورته ووایي چې وعلیکم السلام هغه هم ثواب وشو که دې وایي چې السلام علیکم او وایي وعلیکم السلام ورحمت الله دا بد ثواب یې وشو که دې وایي السلام علیکم ورحمت الله زیات کړي دا بد ثواب که هغه وایي چې وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته د دغه درې چنده زیات ثواب وشو که پنجه وکړي ټوشي وکړي نو او انسان د خامخا ټوشي کوي که نه دې راته خو چا په مدرسه کې ټریننګ نه دی کړی او طبیعي څیز دی او دوی وایي الحمدلله بیا ثواب وشو ابونه چې واوري یرحمک الله باندې خو ژبه نه ستوري کېږي هغه لږ په الله اجر او ثواب ورکوي
په دې لاره کې یو غنه پرته ده او هغه دې اوچته کړه چې مسلمان ته تکلیف نه په دې هم خدای اجر او ثواب درکړي. د خدای رحمتونه مور ته کور ته ننوتې او مور ته په خوشحاله نظر وکتل الله ثواب درکړي، پلار ته په خوشحاله نظر وکتل الله ثواب درکړي. څومره ثواب نو چې مور او پلار ته په خوشحاله نظر وکتل چې ته ورته مسکي شې او هغه مور او پلار هم درانته مسکي کې د قبول شوي حج برابر ثواب درکړي. حج په 2 لکه روپۍ نن سبا نه کېږي. نو تپوس کېږي د حضور پاک مبارک نه سید دا که څوک زیات ورننوځي 100 ځله ورغی 200 ځله کور ته ورغی او دقسې په خوشحاله نظر. بخاری کی حدیث ہے، ترمذی شریف کی حدیث، ترمذی کے حوالہ میں درکړه او مشکات کې مستا ورمایي وتا ودا کولا سل نچ در کړه الله رحمت دې نجات ته وتا ګوره په خوشاله نظر الله داغه نجات ثواب. خدای سونه رحمتونه دي معصوم دی اوچت کا او قصر دی ور لاس کې خود اجر در پی مشه